السلام علیکم ګرانو غوښتونکو زم جمیل اقبال او پروگرام دے د مسافر ستونزي څنګه چې تاسو ته پته ده هر پیر پرز په متحده عرب امارات کې ماقام دونه تر تو پورې د غزي پاکستان کې دا تونه تر نو پورې ستاسو په خدمت کې راځو د مسافر ستونزو سره خیبر میډل ایست شامل د مسافرو دا او د دوبی سنټر نه مختلف انټرټینمنت پروګرامونه ستاسو په خدمت کې وړاندې کیږي خو د پیر درزه دا یو غنټه سپیشلی د مسافر ستونزې هغه یو کروڑ پاکستانی مسافر ته ډیډیکیټ ته زموږ د مشرانو طرف نه کم چې د نړۍ په ګډ ګډ کې د مسافر ژوند کوي نو سپیشل ستاسو لپاره غنټه دا پدې کې موږ تاسو کال زخلو ستاسو په ستونزو خبره کوو د مسافر ستونزې اکثر سوی د مسافر واحد چې کم د پاکستانی مسلو حوالے سره د خپل سرکاری مسلو حوالے سره چې کوم په بارني هوا دونو کې کوم پوینت اف کانټیکټ وی هغه ایمبیسی وی هغه کونسلیټ وی نو د پاکستانی مسافرو چې د ډیر زیات ایشوز او ډیر زیات ستونزې چې وی هغه د کونسلیټ یا د ایمبیسی نه شکایتونه وی دا مسافر پاسپورت او د ان ای سی اصول دا غیر نیول دا غیر والے سره د پروټیکټر حوالے سره پاول زل چې سوک راځي نو مسلې وی د ایئرپورټ ایمیګریشن لازم دا مسافر وطن ته کال په کال دو کال پس پچوټای زی نو د ایئرپورټ ایمیګریشن په وطن کې په مختلفو ایئرپورټونو د سره چې کوم سلوک کیږي یا د کوم ستونزې وی نو هغه والے سره زموږ کوشش وو چې خبرو کو ور سره دا مسافر په وطن کې کده دی بچی وی یا په دې مسافرۍ کې دی سره بچی وی نو دا غي د سکول کالجز یونیورسيټي دا غي د اډمیشن دا غي د فیسونو حواله سره چې موږ ګورو مختلف سیټس چې کم دي هغه لوکیټ شوی دي د اوورسیز کوټه چې کم ده هغه ورکړې شوی ده خو د اوورسیز کوټه باندې چې کم فیسونه وي نو هغه زمونږ چې کم بلو کالر ورکر دي زمونږ کم مهنت کش دي مسافر دي نو هغه سیټ نشي ویل کولی ولې چې هغه فیسونه د هغه دومره زیات دي نو حکومت له دغه هم په کار دي د مسافرۍ والې سره به هم خبرې کوو ستاسو سره کار روزګار وطن ته څومره وخت پس ځي مسافرې هم څنګه تیریږي غوښتنې درته څه کیږي ولې چې دې مسافرو نه اکثر خپل بچي خپل فیملی خپل ملګري مختلف فرمایشونه کوي هغه فرمایشونه څنګه پوره کوي کتونکو د یو کروڑ پاکستانی مسافرو غټه شمیره چې کومه ده هغه په سعودي عرب متحده عرب امارات او په ګلف کنټریز کې هغه ژوند کوي نو یقینا چې په سعودي عرب کې 2.5 میلیونه دغه سي په متحده عرب امارات کې 2 میلیونه پاکستانیان ژوند کوي نو دغه مختلف ایونټس کیږي متحده عرب امارات یو داسې ملک دی یو داسې ښار دی چې دلته کې مختلف په نیشنل انټرنیشنل کچ باندې ایونټس فیسټیول سیمینار ورکشاپس کیږي مختلف میلې کیږي زموږ کوشش وي چې هغه ټول د هفتې کوم مختلف ایونټس وي سیمینار ورکشاپ وي د پاکستانیانو پښتنو جرګې مرکې وي هغه هم د خپل پروګرام برخه کړو نو موږ سره 5 ریپورټس دي په نننی پروګرام کې خو زمونږ نننی پروګرام چې کوم دی هغه پولیو سپیشل دی ولې چې د 2 مارچ نه تر 3 مارچ پورې د پښتونخوا په 3 دېرش ضلعو کې چې ټولې ضلع تقریبا هغه نوخار پېښور سوات بونیر سوابی کرک نوخار کوهاټ ممند چارسدا دیر مانسیرا نو 3 دېرش ضلع چې کوم دي د 2 مارچ نه تر 3 مارچ پورې د پولیو نه د بچ کېدو چې کوم د کترو ورکولو مهم دی نو هغه شروع کیږي په ټولو پښتونخوا کې تقریبا د 2 مارچ نه تر 3 مارچ پورې نو ذمہواري ده د ټولو پیرنټس د ټولو مشرانو د ټولو کیئر ټیکرس چې دغه ټیمز کوم کور په باندې کوسه په کوسه باندې ګرځي چې دا تا د 2 مارچ نه تر 3 مارچ پورې د 5 کالو تر عمر پورې چې ستاسو کوم ماشومان دي هغه اویلیبل کوي ټارګیټډ چې کوم ماشومان دي نو تقریبا وو اویا لکه ماشومانو ته به دا کترې ورکیږي پولیو لا علاج مرض دی خو واحد علاج یا د دې بچ کېدو نه د دې نه د بچ کېدو چې کوم طریقه ده هغه دکه کتری دي نو تاسو د ټیم سره تعاون کوي او د خپل ماشوم چې کوم دی د مستقل معذورۍ نه بچ کوي او دغه د 2 مارچ نه تر 3 مارچ پورې چې کوم ټیمز ګرځي نو د 5 کالو تر عمر پورې چې کوم ماشومان دي هغې ته خامخا دغه کترې ورکوي د پولیو سپیشل دی او د پولیو حوالې سره موږ ضروري ګڼلی چې زموږ پروګرام کې نن خامخا د یو ډاکټر صاحب ضرورت دی نو زموږ د ننني پروګرام میلمه طرف ته ځو چې ډاکټر عرفان الله صاحب میډیکل سپیشلسټ دی په حیات آباد میډیکل کمپلیکس پېښور ایچ ایم سی کې چې کوم دی هلته کې کار کوي هلته کې خدمت کوي د مریضانو د پاکستانیانو نو زمونږ خوشقسمتي وه چې دوبۍ ته
دا په ویزټ باندې راغلي دي او موږ دلته کې وموندو نو د پولیو سپیشل حواله سره چې کوم دی دا غو ضرورت مو موږ ته نو ډاکټر صاحب هر کله ته وایو پروګرام کې څنګه یې خیر ټیک ټاک یې خیر دی الحمدلله کله راغلی یې جی امارات ته ما یو هفته شو ساسو ډیر مننه خبر نیوز د ټیم ډیر مننه چې ما ته دا مقرره کړې چې پولیو باره کې موږ لګي خبرې وکړو نو تاسو ته پوسټ کوی خاجی خا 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 څنګه یې سوره وخمو شولته کې فارغ شوی کله یو دا جاب هم په ایچ ایم سی کې سوره ما و 2017 کې ایم بی بی اس کو بیا مې الته هاوس جاب کو مې د باد میډیکل کمپلیکس کې بیا الته مې 15 کال اوس پوره شو د باد میډیکل کمپلیکس میډیکل ډپارټمنټ کې صحیح صحیح ما ډاکټر صاحب پولیو سپیشل دی او پولیو د ټولي دنیا نه تقریبا ختمه شوی دا او د بد مرغه زمونږ په پاکستان او افغانستان کې پاتې ده نو سوې کوششونه د حکومت او د اویرنس لپاره مختلف په ټي وي شوز کېږي په اخبارونو کې اډز راځي په سوشل میډیا اډز راځي چې مهم روان دي او تاسو خامخه کتري ورکي د مفتیانو او د عالمانو پیغامونه راځي او زمونږ پاکستان افغانستان کې وسوم چې کم دنو تاسو سوې د پیرنټس ته د مشرانو ته چې د 2 مارچ نه تر 3 مارچ پورې کوم مهم شروع دي دا به کامیابو او څنګه ګورې دي چې سبا کېږي چې د دې زمونږ د وطن نوم د دې د خاتمه وشي بالکل بالکل تاسو خبره صحیح ده اوس هم چې د دبليو ایچ او رپورت راغلی دی د 1 جنوري 2024 والا هغه کې درې کنټریز دي پاکستان شو افغانستان شو او د افریقا کې یو ریجن دی دې کې روسه پورې پولیو کیسز را روان دي لا ختم شوی نه ده هلته اوس انډمیک دی نو دې لپاره په کار ده چې مونږ پولیو کم ویکسین سي دي د دې سره داسې سایډ افیکټس نشته داسې نقصانات نشته یا داسې کم افواګانې چې دي کم چې وایي آبادي کمیږي یا دا سنورم د غره ولي هغه نشته دی کې حکومت له پکار دي چې اویرنس کم پروګرامز دي هغه لږ نور هم ډیر کی مفتیان شو تاسو وی عالمان شو پکار ده چې دوی د باره کې خلکو ته اویرنس ورکي د دې څه نقصان نشته او د دینه چې دا اونش ماشومانو ته دینه چې کومه بيماري کیږي هغه بیا ټول عمر د پاره یو بوج شي فالت شي هغه سکار کولای نشي بیا نو پکار د چې دا منګله پکار د چې دا ویکسین خپل ماشومان ته وګو د باره کې به والدین ته پکار د چې هغه دا ټیمز راځي تاسو کور ته راځي بغیر څه پیسو نه یا څه ترانسپورت نه بالکل تاسو کور دروازې ته درسي چې تاسو خپل ماشومان په اورس باندې دی ته راوباسي او چې دا قطرې دی اوس کې نو هغه به ان شاء الله د پولیو به پاکستان نه ختم شي زمونږ ګوره پښتانه چې کوم دی مشهور دی مل مدوستی کنه او دا ټیمز اکثر دی کې خو فیمیلز ویولې چې غي کور تر ازي او ماشومان ته د غور کوي دا ټیمز کوم غو ګورو په 1300 کالو کې غي ته مختلف تریټس ملاويږي په دغه ټیمز باندې حمله شوې دي او د غي باوجود هغه زمون کورونو تر ازي او زمون د ماشومان او د یو سیاتمند سباون د پارا د مستقل مازورنه بچ کولو د پارا نو یوازې دا نه چې موږ د دې ټیمز د ټیمز ته ماشومان اویلیبل کو خو ور سره زموږ چې کوم کلچر دی چې دې موږ خدمت مو کو په دغه ټیم کې ګورو یخ یخ موسمونو په واورو ولا کې دي د بارانونو موسم دی شو بارانونو دی 13 د سورزونه نو په دې کې چې کم دنو کم اس کم موږ اکثر ګرمای کې دی خلکو ته وي چې تاسو له یخ وب کم اس کم ورکوې شربت ورکوې نو په دې ورځو کې خو لا چای پکار ده نو دغه ټیمز د خدماتو ته چې باوجود د تریټس باوجود د لکه د ترانسپورت وته مسلې د بازي علاقې داسې دي چې پاغي کې گاډي او موټر سایکل وغیرہ نشیتلې او د حمله ورته خطرې د غي موجود غیدا کینو دی کوشش ته د ټیمز ته قوم چې کم دنو سلوټ پکار دی د استاینه پکار ده دا هو بالکل استاینه پکار ده چې په دې دومره حالاتو کې سکیورټي تریټس دي سکیورټي اکثر پوری وی ور سره هم نه پیدل ګرځي زمونږ استادو خلک دي هم دا ټیم والا نور څوک نه دي هغه زمونږ د ماشومان او د مستقبل لپاره راځي چې سبا د پاره دیو د سموزوري ونه شي په کور باندې بوج نشي دا ماشومان او موږ لم په کار دي دا و خیال ساتو هغه ته مل مستیاي کو ماشومان ته په اورز باندې او ساتو چې دا قطري وکي او حکومت لم په کار دي اویرنس لګ ډیر کې سکولونو کې شو دا شانتي مدرسو کې شو په کلو کې دا میډیا باندې سپیشل پروګرامز وکي هسپتالونو کې بده کې موږ دا ډاکټران وایو خو بیا هم دا افواګانې چې دي دا چې کوم دا دیهاتي علاقې دي کوم چې الته سوشل میډیا نه رسی الته ټي وي نه رسی نو په کار دي چې دا سه پروګرام یا داسې سه منیجمنت جوړ شي چې دا افواګانې ختم شي او د ماشومان ته د اساس کې په ټایم باندې میلا وشي
ګوره جی کوم کو ګورو لکه ډیر زیات په ټلویزیون څنګه تاسو وی چې کوم ځای کې د ټلویزیون میډیم یا سوشل میډیا یا دغه نه رسیدلی نو هغه ځای کې د افواګان ډیر کار کوي خو اینی ویله کومګه په یوشتمه صدای کې ووسو کنه او دا د چې ایجوکیشن کومګه مخ کې وی وس خو گزاره شوی د چې خو باقاعده تور چې کوم دی سکولونو کې اډمیشنز یا سکول چې کوم دی کلی کلی او غرونو ارزه تر رسیدلی دي کنه نو هغه سي دور نه دی چې مونږ داسې د افواګانی ولی په مونږ باندې داسې کارو کی چې مونږ د یو مستند ذریعہ نه سو پوری خبر نی اوریدلې مونږ سره ته پوښتنه نری کړي ولی چې تاسو ګوره مونږ مختلف مفتیان صاحبان او علمان صاحبان راضی او غي په دې باندې خبره کړي دا زمونږ ډاکټرز چې کوم هیلث اتارټی دا زمونږ کوم هیلث ډپارټمنټ ته غي په خبره کړي دا ډبلیو ایچ او چې ایون چې کوم دا غي ان دی ریکارډ دی نو بیا ولی هغه پښتو یو متل دی وای چې رښتیا راځي نو دروغ کلی روان کړي نو ولی دا غلط افواګانې سوای چې په مونږ باندې اثر کوي لکه نو دا زموږ بدقسمتي ده چې دونه هر څه وشو حکومت او ډبلیو ایچ او دا ټول لګیا دي اویرنس شروع دی او بیا هم دې افواګانو باندې خلک دغه کوي او خو دغه خبره ده چې ایجوکیشن تاسو خبره وکړه چې ایجوکیشن هم ورسېدو هر ځای ده خو هغه شانتي نه ده لکه ډیرو ځایونو کې اوس هم داسې ده چې خلک پوره تعلیم او دا نشته نو همدا هغه خلک دی چې هغه بیا په دې خواګانو باندې بروسه کوي او حکومت او د دې دغه باندې یقین نه راولي نو په کار دا ده چې مونږ دا خواګانې شاته پرېږدو او خپل ماشومانو د بهتر مستقبل لپاره د دې کوم ټیم چې را روان دي د دې میلمستیا وکړو دوی ته هرکلی ووایو او خپل ماشومانو ته دا احساس کې وکړو چې دوی د ټول عمر معذوري نه بچ شي بلکل ډاکټر صاحب زبردست په خبره خو تاسو دغه دی چې دغه سوچ په کار دی خو مونږ ګورو نو زمونږ په چاپیرچل کې زمونږ په فیملیز کې زمونږ په گاوند کې دغه د پولیو نه متاثره کم کسان چې کم دی ګوډ او معذوره دا مونږ وینو دا زمونږ په هر فیملی هر مالت هر کلی کې چې کم دی نو هغه ستا مخې ته ګرځي چې دا د پولیو نه متاثره شوي دي او د هغې په وجه دغه مستقل معذوره سره مخ دي نو دغه افواګانو په ځای خو په کار دا دي چې مونږ دغه کسانو ته وګورو چې یاره دا زمونږ په مطلب دا دی لاعلمي وه زمونږ کوتایي وه زمونږ سستیا وه د دغه پیرنټس چې دغه کسانو ته چې کوم دی نو ډراپس نه دي ورکړي شوي د هغې په وجه هغوی مستقل معذوره سره مخ دي نو دغه کسانو ته خو هم دا زمونږ دپاره یو ډېر زنده مثال دی چې مونږ مطلب داری په دې افواګانو باندې دغسې یقین ونه کړو او دغه کترې خامخا خپلو بچو ته ورکړو بلکل ستاسو خبره صحیح ده افواګانې ډېرې زیاتې دي که نه څوک وایي چې آبادي کمی خو که تاسو وګورئ نو زمونږ آبادي زیاتېږي خو کمیږي نه نو دا هسې افواګانې دي او دا کم ماشوم چې د دې نه متاثره شي نو هغه بیا ټول عمر به داسې تېروي په فالج باندې خپله به ګرځېدی نه شي نه د کار روزګار وځي ټول مستقبل یې تباه شي او دا یو علاقو کې تاسو وګورئ په هر کلي کې په هر گاونډ کې دا کسان وي نو چې دا او د دې علاج او د دې بچاو چې دا صرف دوه څاڅکي دي چې دا ماشومانو ته وشي هغه هم حکومت تاسو ته فری درکوي او خپل ټیم درولي هغه هم تاسو پسې درځي نه څه پیسه غواړي ستاسو نه هېڅ هم نه غواړي نو په کار ده چې مونږ خپل بچو مستقبل لپاره ډاکټر صاحب سره خبرې روانې دي پولیو حوالې سره به هم خبرې کوو نور رپورټس به هم مونږ پروگرام برخه کو جی کتن کو د دمینه پس پروگرام کې او زل بیا هر کله پروگرام د مسافر استونزې تاسو کالز به مخلو پستونز به خبره کو خو پولیو سپیشل دی او مختلف مون سره پیکیج زوم دی دی پورا هفته اور سره اور سره زما مخ ته چې داسې خبر راشي سو خبر راشي سو میسج راشي چې هغه ضروری وي تاسو سره شیر کولو نو کتن کو نن مې کاتو چې دلته دوبای پولیس چې کوم دی یا د روډ اینڈ ټرانسپورټ اتارټي د هغه یو سروې راغلی ده او هغې کې چې کوم دی چې کم دغه کیږي اکسیډنټس کیږي ډېر زیات نو د هغې کم وجوهات دي هغې باندې خبره شوې ده چې ډسټرکټ ډرایونګ چې کوم دی چې توجه ستاسو څنګه د روډ نه یا د چاپیرچل نه هغه توجه ستاسو بل طرف ته کیږي نو د هغې مختلف وجوهات یې ورکړي دي چې هغې کې زیات چې کوم دی وجه ده هغه د فون استعمال چې کوم دی نن سبا هغه ډېر زیات شوی دی او دغه فون طرف ته په هغې کې مختلف فون کال اټینډ کولو کې هم ستاسو توجه
د روډ نه د چاپیر چل نه هغه منتشر کیږي بل طرف ته کیږي ورسره سوشل میډیا استعمال مختلف پوسټونه موږ ګورو زمونږ رائټ لیفټ ته چې کله نو ډرایورز وینو بس دا ګوته بره رواني سکرولینګ روان وي اکثر او میسیجز چې کوم دینو ریډ کیږي مختلف دا نور میډیم ایپس چې دی پاغه باندې د میسیجز د وایس میسیجز د ویډیو میسیجز تبادله روانه وي ورسره په ډرایوینګ دوران کې چې کوم خوراک سخا کیږي بازی ټیم کې سړې اوبس کی پیپسیس کی هغه پر اتویشی یا بل څه مسله وشي هغه کم ځای کې پلیس کوي هغه کې د غلطي وشي نو دغه سره هم ستاسو توجه چې کم دی هغه د ډرایوینګ نه لری کیږي ماشومان چې کم دی سپیشلی هغه هم خیال ساتل پکار دی چې کله تاسو سره سورلو کې ماشومان وي خپل بچی د سره ناز وي نو هغه هم مختلف تنګول کوي بار بار دي چې اتارټیز وي چې د ماشومان شاته سیټ کې چې د دې لپاره هم بیلټ لازمی دی چې کم ډیر ماشومان دی هغه لپاره خو سپیشل سیټس دي چې هغه کې راته تړلې وي نو د ماشومانو د حرکتونو د وجه د غیر روانو د وجه چې کوم دي نو هم مختلف اکسیډنټونه وی یا واړو د شوي دي نو کتونکو زمونږ چې کوم ډرایور حضرات دي مونږ ګورو دلته کې زمونږ ک 2 میلیونه دلته کې پاکستانیان اوسي نو زما یقین دی چې د نیمه نه زیاته شمیره چې کوم ده هغه یا خو ډرایوینګ جاب سره شوبې سره وابسته دي او کنه دي کم زمونږ ډاکټر صاحب دی یا نور زمونږ داسې دلته کې جاب والا خلق تین هغه ک ډرایوینګ نه کوي خو ذاتی گاډي ساتلې دی خپل ډرایوینګ کوي نو ډرایوینګ دوران ډیر زیات فاین زوم دغه باندې راځي د موبایل په استعمال باندې یا داسې او نورم ستاسو ژوند تاسو صحت ته او د کم نور روډ یوزر چې کم دی هغه ژوند ته او هغه بدن ته هغه خطر جوړې دی شي نو کتونکو ډیر زیات کوشش کوي چې د ډرایوینګ په دوران کې موبایل فون چې کم دی دا مکمل سایلنٹ په کار دی یا سوئچ اف په کار دی یا په فلایټ موډ په کار دی ولې چې د موبایل سره او د خوراک څخه کولو سره یا د ماشومانو د وجې یا مختلف نور داسې څه مونږ بازی ټیم کې په ګاډي کې څه پین راوچتو دی او ځای نه څه په کارم شي یا چې کم دی بل څه شی داسې راوچتو نو دغه فوکس مکمل ستاسو په روډ باندې او په سټیرنګ باندې او په چاپیر چل باندې په روډ باندې په کار دی نو تاسو به هم د تاوان سره نه مخ کیږي او نور روډ یوزر چې دي دا غي ژوند او دا غي چې کوم بدن دی هغه ته دا غي چې کوم پراپرټي دا غي ګاډي ته دا غي د نقصان سبب بنه جوړيږي ډېر ډېر مننه جی کتونکو پولیو سپیشل دی د مسافر ستونزي پروګرام دی او ډاکټر عرفان الله صاحب چې کوم دی میډیکل سپیشلیست حیات آباد میډیکل کمپلیکس آی موږ سره ناست دي نو ډاکټر صاحب طرف ته بیا شو ډاکټر صاحب جی او وګورو خبر وکړه چې دا ټیمز او کترې لازمی دي او مستقل مزوري ده خو زه هم چې تاسو زمونږ کم ویورز دي هغه ته د پولیو حوالې سره وایي چې دا پولیو د څه شی لګه پولیو دا یو جراثیم دی موږ ته وایرس وایو پولیو وایرس او لکه څنګه چې کورونا وایرس او دا شنه دا هم یو وایرس دی دې درې ټایپس دي آیتا وایلډ پولیو وایرس 1 2 3 وایي دا 2 او 3 چې دي دا کم قسم دا ختم شوی دي د دې ویکسینیشن سره چې ټوله دنیا کې وشو نه هغه اوس ختم شوی دي خو دا 1 پاتې دی او دا 1 په پاکستان او افغانستان کې روسه پوری ملاویږي کم ټیسټونه چې کیږي او د هغه خلاف دا اوس کم مهم چې روان دي نو موږ امید کوو چې دا ویکسینیشن وشي او چې دا ختم شي دي ته وایلډ پولیو وایرس 1 وایي بل دا چې دی دا لګي څنګه مطلب دا د یو خوريږي څنګه نو هغه داسې ده چې کله د ډرینیج دا کم سیستم چې د واشروم نه یا دا کم سټولز چې فیسز چې د دې سره کانټیکټ راشي لاسونو سره یا چرته لاینز مکس شوي سکوبو سره نو هغې د وجې نه دا انسان ته لګي او بیا خوریږي نو یو خو داسې هم کیږي چې موږ صفائی کوو لاسونه انزو صابون سره بار بار واشروم استعمال کو چرته پبلک پلیس کې یا هوټل کې یا بلز کې او یا زمنګ دا کم ډرینیج سیستم چې دا لاین صفای او سکیوري چې دا مکس کیږي نه نو دا یو پریونشن طریقه ده خو بیا هم یوازې په پریونشن باندې نه کیږي ویکسین لګول ضروری دي چې سونه پوری ماس ویکسینیشن وشي ټول علاقې ته ټول خلکو ته ورسي نو دا کم پولیو وایرس 1 چې پاتې دی وایلډ پولیو وایرس 1 ورته وي نو دا به انشاء الله زمنګ دی علاقې نه به ختم شي او د خلکو کم دا معذوري چې دا خلک چې معذوري کیږي نو دا به هم ختم شي خځي دا پولیو ماشومی کنه اکثر ماشومانو ته زیاتو کیسونو کیږي
نو څنګه دا پته څنګه لګی چې یاره د پولیو یا فالجو د ماشوم خو مطلب دا دی د پنج سال پورې یا د چار سال دغه ټایم کې خو سړی ویلی هم نشي چې لکه ماته داسې څه تکلیف دی څنګه سمپټم څه وي لکه چې دا پولیو شوی ده د پولیو سمپټمس خو درې سټیجز دي خاجي یو داسې وي چې مایلډ ډیزیز وشي هغې کې فلو وي نزله زکام تب وي او هغې نه مخې ته لاړ نه شي ویکسین شوی یا نه شوی اکثر باډي امیونیټي ورته وي بیا لگ اغه نه پسې لگ ماډریټي اغه کې دا سیمټمز وی دا ډیر تیز وی خدا فالج نه کیږي او بعض نیم کم کسانو ته چې اغه د سیویر ډیزیز وشي پاغه کې دا فالج بیا وشي نو اغه سره اول د پروگزیمل مسل ضرورت منګ وایو اغه کمزوري راشي د ټون نه زیات د پدې خپو کې کیږي دا کم وایرس چې دا خوراک کې دن لاړ شي یا لاسونو سره خپلې ته اورسي بیا اغه سپاینل کارډ کم چې د عمله تیر ورته وایو دې ته لاړ شي دینه بیا برین سټینګ ته لاړ شي نو هغه حساب سره بیا دا گروپ آف مسلس چې دي اسیمیټریکل لکه معذوري راځي نو یو طرف ته راځي دواړو طرف ته نه وي نو دا چې کله سیویر ډیزیز وشي بیا دا کمزوري شروع شي او ون ټو تھری منتھس یې هغه کس معذوره شي بیا یار جی ستاسو د خبرې سره راغله چې تبه راشي او زکام راشي او دا شیزونه دا سمپټمز دي کنه زموږ کلی کې یو کیس دی داسې بلکې زموږ فیملی کې دی نو هغه یو ورځ ما ته وی چې یاره دا داسې کار و چې ما باندې ډېره زیاته دغه کومه د هغې د وجې د وایرس د وجې تبه راغلې وه او ډېره زیاته تبه وه او په هغې تبه کې ما ته چې کوم دی نو لوکل بابو صاحب په هغه تیزه تبه کې انجکشن کړی وو نو زه د هغې د وجې چې کوم دی شو دا د سور حقیقت دی دغې باندې زموږ کتونکي چې څنګه په تیزه تبه کې تا ته انجکشن وشو د هغې د وجې چې کوم دی دا اسې خبره ده زموږ هغه اویرنس نشته نو موږ به هم جوړ شوی دی کله وایو چې په تیزه تبه کومه اولامبل شي کله وایي یخ مو وسکړو ګرم وسکړو نو دا د هغې سره نه دا هم دا پولیو وایرس یې زموږ په علاقه کې خور دی کیسز روس پورې راځي نو هغې دا سمپټمز وي اول تبه یي نزله زکام چې دې نه بیا سیویر طرف ته لاړ شي نو هغه ویکنس چې کوم دی هغه شروع شي بیا انسان معذوره شي نو دا دغې خبره کې څه حقیقت نشته خو نه د تیزې تبه کې د انجکشن وهلو دا ټیک دی یا نه هغه خو بیا په کار ده چې ډاکټر سره کنسلټیشن وکړي چې تبه کې اول دا چې لږ شانتي راکمه شي داسې څه دغه نشته چې دا غینې په فالج شي یا دغه وشي صحیح دا فالج بس شوی دی الریډي دا په ستنې په وجه باندې دا غینې پس ورسته بیا دا دی یو کورس دغه دی چې اول به انسان د تبه راشي دغه راشي لکه څنګه چې کورونا وایرس او اول به ټوخی راغې نزله به راغله بیا چې بچا کې تیز شو نو د بې ساه اخیستو کې مسله شروع کړه پړپوسانو به تبه ورسېدو زخم به شو دغه شانې دا چې ور روانې رسي سپاینل کارډ ته برین ته هغه ځای کې ډیمیج شروع کوي نو هغه کې ټایم لګي اول چونکې دا وایرس دی انفیکشن یي نو هغه انفیکشن د وجې نه تبه کیږي زکام کیږي او د دې سره د زکام شو دا انسان ته کیږي صحیح او کم دا ورسته چې فالج وال علامات دې کې لک ټایم لګي خو هغه کې ټایم لګي صحیح دام ډیر خلک سوال کوي چیرې زمونږ د چې کوم حکومت ته یا زمونږ هیلت اتارټیز دي نو دای سره زمونږ د پولیو نه متاثر کېدو ډیر غم دی او زمونږ د نورو بیمارو چې کم دنل تک خو فیسیلیټیز هم کم دي لکه او ډاکټر هم نه وي او پیسې په هم ډیر زیات په نورو لګي کنه نو دا کوېسچن یو چې زمونږ د پولیو ولې دای سره ډیر غم دی دی واره کې سوای دا هو اصل کې انډیویډوال بیماری نه ده کنه لکه اوس دا لکه کووډ چې څنګه پندېمیک ته خوريږي کمیونټ ته ځي بیا نو لکه دبليو ایچ او ولې دلته دونه خپل سرویسز مونږ لره کړی دي فاندینګ هغه ته کې مونږ پاکستان کې لګي فری ویکسینز راځي ټیمز ارنسی کې غټ غټ تنخواګانې خلکو لور کوي او هغه وی چې دا مونږ ته رانه شي ټولي دنیا نه ختم شوی دی او پاکستان کې دی مطلب دا دا لکه اوس دا مونږ دنیا ته تریټیو بالکل دنیا ته مو نور لکه خپل ملک ته دغه د وجه چې کوم د نور انویسټمنت روان نو کوشش کوي چې د ایرادیکیشن وشي چې دا دنیا کې واپس خور نشي او چونکه دا وایرس ته نو دا چینج کیږي را چینج کیږي بیا اکثر دا سي شي چې هغه بیا هغه سه علاج بنوي بیا نو کوشش کوي چې دا ختم شي دا دی ایرادیکیشن وشي چې دا خور نشي لکه څنګه چې کورونا وایرس او هغه چې ویکسین ولګي دونو ختم شو صحیح نو دا شانتي دبليو ایچ او شو زمونږ اتورټیز شو چې دا خور نشي دا اوس چونکه لک کیسز راځي خورازي پاکستان افغانستان کې دا بیا ډیر شي کدا کم چې مهم را روان دي دي کې مونږه ویکسینیشن ماشومان ته ونکو دا خو جی دا مونږه ګورو نو دا پولیو دا ډراپس او د تیرو شلو پنځي شو کالو یا سور 80s 90s نه تقریبا دا روان دي د 90s نه پس کنه
نو د دینه مخ کی کم خلق ته لکه مونږ ته خو ندی شوی په 15 کال عمر کې دا سه نورم چې کم ایجټ خلق ته نو هغه ته ندی شوی نو هغه ته سوره خطر ده لکه دا صرف ته ماشوموالی کې د 15 کال پورې زیاته خطر تر دغه ټیمه پورې ده نه دا ورسته هم کې دی شي دا او زمنګ ایمیونټی کا فرض کا کمزوري وي او دا وایرس مونږ ته راشي نو هغه کولای شي دا بیماری نو خو چونکی نئی شوی ایمیونیٹی و دا جوڑ شوی او بل دا ویکسینیشن خو پا دنیا کی 1950s ندین روان دے پولیو ویکسینیشن پولیو. دا روان دے دل تا هم وہ خو خلقو با کوونا اوکی اویرنس نو دا غنو اس لگ لگ اویرنس راغی ایجوکیشن راغی دا غی سر اس دا خلق دا غاڑا کیا خود چی دا واقعی پولیو وائرس چی دا بیماری کئی فالج راولی نو ویکسینیشنی پکار دے نا امونگا وشی کل وارو نمونگ با اسپتال کے کاتا کنا غا دا شیری ناو دا سرور پینزو اگا کورسی ورکڑا چی دا با دا برت نا پس پا دا ٹیکوائی و دورا میاشت پس دا و دورا کال پس دا و دا کنا اگا خو جدا دی کنا دا دی پولیو نا پولیو ویکسینیشن اگا کشتا زمان چی کم ایمیونیزیشن دا غا دا ای پی آئی ورطوی اگا پولیو هم شتا او دا هم اگا کی بای برد هم لگی او رست بیا دی دری دوزی سی دا پورا کول غواڑی او دا کم مهم چی دی دا خود حاغ کسان دا پارا کوشش که اکثر چی دا پولیو تیم راشن آغا تا پوسو که چی تاسو ماشوم تا ساس که شوی دیگه نیدی شوی چی شوی نو بیا نور که یور صحیح چی نی شوی نو آغا بیا و تا ور که صحیح دیر امانا نا داکتر سی با ستاسو در اتگو یکینن چی زمونگ کتون کو بانن ستاسو دی مشورونا دا زبردست انفرمیشن دا پولیو حوالی سرا ادینه به خمه معلومات تر لاسه کړی او دا غینه زمونږه ایله د شتاسو په خبرو باندې پوره عمل کی دا خپل ماشومان ته ډراپس ورکی ډاکټر سه په اخر کې زه غواړم کو ستاسو نه صدا سي خبره پاتې شي وي ضروري میسج ضروري پیغام ورکول غواړي په لنډو الفاظو کې نه زمونږ دی ویورس ته دی پولیو حواله سره ورکول شي ضروري پیغام خدا دی چې دا کم مهم چې د دونه والا 8 مارچ پورې کم ګورنمنت پاکستان شروع کړی دی دا به شروع کیږي نو تاسو د ټیم سره د ټولو سره تعاون کوي مشران الله او والدین له پکار دي چې افغانې شاته پاتې کی او خپل ماشومان د اساس کې وکي او د ټولو عمر د مازورینه بچ شي او دا مهم کامیاب شي او د پولیو وایرس پاکستان نه ختم شي ډیر مننه ډاکټر صاحب کتونکو یا ډاکټر صاحب خبرې تاسو ورې دي د وو ورځنه مهم د پولیو نه د بچ کېدو چې کمې کتري دي دا غي مهم د دویم مارچ نا شروع دے تر اتم مارچ پوری وو ورځ مهم دے د پاکستان په درې دیرش ضلعو کې چې په هغې کې ټول نوشیرا پشاور سوات باجوړ هنګو کرک کواټ ممن چارسده بونیر سوابی مانسیرا ټول تقریبا درې دیرش ضلعې د پښتونخوا په دې وو ورځنی مهم کې چې کم دی دلته کې ټیمز کوسه په کوسه کور په کور ګرځي چې کوم ټارګیټډ ماشومان دي وو ویا لکه ماشومان هغه ماشومان چې د 15 کلن عمرونه کم دي هغه ته به د پولیو نه د بچ کېدو ډراپس ورکول شي د ډاکټر صاحب میسج هم تاسو ورې دي یقینا دې ټیم سره تعاون کوي او خپل ماشومان خپل واړه خپل کشران د مستقل مزورې نه بچ کوي د پولیو لا علاج مرض دی واحد علاج د پولیو نه د بچ کېدو دغه ډراپس دي ټیم سره تعاون کوي خپل بچي د مستقل مازورې نه بچ کوي کتونکو وخت شوی دی لنډې دمې ډاکټر صاحب له اجازه ورکوو د دمې نه پس په مونږه پروګرام کې کوم مختلف تافتي ریپورټس دي هغه ستاسو سره وړاندې کوو نو موږ چې تازه یم موږ سره اوسئ د دمې نه پس واپس راځو ستاسو په خدمت کې جی کتونکو د دمې نه پس پروګرام کې او ځل بیا راغلی پروګرام د مسافرو ستونزې موږ کوشش دی پروګرام کې د مسافرو په ستونزو خبرو کوو ستاسو کالز او ستاسو میسیجز ستاسو مسافری ستاسو حلوال ستاسو انډیوالی کار روزګار دا پروگرام سپیشل یو گھنٹہ د پیر درز د ونه تر تو پورې موږ مشرانو د هغه یو کروڑ پاکستانی مسافر چې د نړۍ په ګډ ګډ کې د مسافر ای ژوند کوي خپل رزق شپې تیرې خپل بچو له خپل فیملیز له حلال رزق ګټي دا یو گھنٹہ سپیشل لګی ته ډیډیکیټ ته چې دا غي ستونزې دا غي ایونټس دا غي جرګې ماره کې د مسافر باندې خبرو شي ونن پولیو سپیشل او پای کې تاسو ډاکټر صاحب خبرې ووري دنو 2 مارچ نه تر 3 مارچ پورې د یو هفته کې مهم شروع دی د پښتونخوا په درې دیرش ضلعو کې پیښور نوخار چارسده سوابی بونیر سوات ملکنډ کرک مانسیرا درې دیرش ضلعو کې چې کوم دی دا مهم شروع دی د پولیو نه د بچ کېدو د کترو نو دا یقیني کوي چې خپل ماشومان دغه ټیمز ته اویلیبل کوي او چې هغه
چم گاون کې چې د چا پیرنټس په بار هیوادونو کې کوم مسافر دی ولې چې په مسافرو پروګرام دی نو تاسو کوم مسافر خپل کورونو ته فون وکړي چې هغه کې تاکید وکړي چې د پولیو ډراپس د 15 کالو تر عمر پورې چې کوم ماشومان دی هغه خامخا ورکړي خپل چم گاون کې هم چې چا کرا میل نشتا ځوان ورکر نشته نو هغه کورونو هم تاسو د خپل چم گاون خیال وساتئ چې د هغې ماشومانو ته هم د پولیو د بچ کېدو د کترې چې کومې دي د خامخا ورکړی شي پروګرام دی د مسافرو ستونزې کتونکو تاسو ته مونږ وایو چې د 1 کروڑ پاکستانی مسافرو زیاته برخه په سعودي عرب متحده عرب امارات او ګلف کنټریز کې خلیجي ممالکونو کې ژوند کوي نو ضروري خبره ده چې دوره ګڼ شمېر کې مسافر وي پاکستاني د هغې مختلف ایونټس کېږي زموږ کوشش وي چې هغه ټول نیشنل انټرنیشنل ایونټس چې په سعودي عرب او متحده عرب امارات کې کېږي په ګلف کنټریز کې کېږي هغه تاسو ته وښیو کتونکو موږ سره نن پروګرام کې 15 رپورټس دي درې رپورټس چې کوم دي هغه موږ سره د سعودي عرب نه دي او 2 رپورټس موږ سره د متحده عرب امارات نه دي نو زه خپل اولنی رپورټ طرف ته کوم چې سعودي عرب ریاض کې چې کوم خلک اوسیږي کوم پاکستانیان اوسیږي د هغوی دپاره یو ډېر د خوشحالۍ خبر دی چې هلته کې پاکستانی کمیونټي چې ډېر ګڼ پښتانو پکې کنټریبیوټ کړی دی هغوی یو داسې هسپتال پرانسته شوې ده چې هغه به د پاکستانی کمیونټي او خصوصا د پښتنو دپاره ډېر زیات کوالټي چې کوم علاج دی هغه ډېر پارزان بیا یا چې کوم بې وسه خلک دی د هغوی دپاره یو فري علاج چې کوم دی هلته کې ورکوي نو زو سعودي عرب کې د هسپتال پرانسته ده راځئ چې وګورو دا رپورټ پښتنو ته په ایمبیسۍ کې به ډېرې مسلې وي د دې علاج دپاره ډاکټر صاحب زی هلته فري علاج کوي زموږ زوړ چې کوم امبیسډر و بلال اکبر صاحب هغه په کار ده چې نن زموږ سره وی دا د هغه یو خواهش و هغه موږ ته یو وینا کړې او بیا یې افیشلي ما ته د ایمبیسۍ نه یو لیټر هم کړی و چې یاره که تاسو داسې یو هسپتال جوړ کړئ زموږ دا یو د غشت دی چې نن کوم ملګري زه یو موږ کوپنې جوړې کړې د ډسکاونټ هغه هم د ځان سره والی موږ به چې څوک راځي هغې له به د 50% پورې ډسکاونټ ورکوو او د دې نه پس هم ابو اصاف ولاړ دی چې د چا وس نه کېږي دا خبره ده ته ما اول کړې ده چې کار به کوو اوله خبره په کې دا ده چې د بېوسو خدمت به د زما سره دا خبره منلې ده صد د مو د هسپتال کولولو دا و چې کله کرونا وشوه نو موږ سره مختلف خلک به مړېدو هسپتال ته څوک ډاکټرانو به نه کتو څوک به یو ځای نه بل ځای ته تلو نو هغه بیس باندې موږ دا هسپتال کولو کړو چې د خپلو پښتنو په خپل زبان کې په خپلو الفاظو کې د پښتنو خلکو ته آساني پیدا کړو نو ان شاء الله موږ دا امید دی چې څوره مونږ کېږي خپلو پښتنو ته به دغه فیسیلیټیز ورکو چې هغه ته څه مسلې وي ان شاء الله تاسو راتلی شئ اینی ټایم موږ دا فیسیلیټیز دا به تاسو سره هیلپ کوو چې څوره مونږ کېږي څومره خپل پښتانه دي چې هغه په ایرپورټ کې دي که هغه په دې هسپتالو کې دي که هغه په دې ایمبیسۍ کې دي ان شاء الله موږ خپل پوره پوره سپورټ درسره وي ان شاء الله بهذه المناسبه الكريمه في هذا اليوم المبارك يوم الجمعه الموافق 1/3/2024 تم افتتاح مركز ميديكال زون الطبي مركز طبي متكامل الخدمات يقدم خدمات لجميع الفئات طبعا يحتوي على مجموعة نخبة من الأطباء المميزين من ضمنهم الدكتور زمير وهو طبيب مختص باكستان الجنسية مختص في جميع معالجة الطب العام وجميع الأمراض له في خبرة في المملكة أكثر من 20 سنة في المملكة حرصنا على أن نوفر جميع الخدمات للجالية الباكستانية بالإضافة إلى جميع فئات المجتمع كدونكو زو خپل دویم رپورټ طرف ته 13 ورځ شارجا الامال انګلیش های سکول ګریجویشن سیریمونی و راځي چې وګورو دا رپورټ گزشتہ دنوں الامال انگلش ہائی اسکول کے جی گریجویشن ڈے 2024 منعقد کیا گیا جس میں چھوٹے بچوں نے مختلف ملی نغموں پر سٹیج پر پرفارمنس دی
تقریب میں والدین نے بھی کثیر تعداد میں شرکت کی اور بچوں کو ان کی کارکردگی پر اسناد بھی تقسیم کی گئیں۔ خیبر ٹی وی ڈیرا شکریہ ادا کوم چې زمون ہر پروگرام تک دا 2015 نه پس دوی ہر پروگرام کې دوی مونږ ته راضی او زمون پروگرام ریکارڈ کئی او بیا دا دے پروگرام براڈکاسٹ روم کئی پا دے دا پارا زا دا خائیوی ٹی خائبر دا ٹول ٹیم مسٹر زمرود او دا ٹول ٹیم شو ڈیرہ شکریہ دا کاؤ ما زکا چی دا پاکستانی کمیونٹی سکول دے او دلتا کے زا دا خبر کاؤ ما چی دلتا کے 70% پختن سبق ہوئی او دا تکل کل مونگ پا خپلا کے دا پختنو سکول ہم ہوئیو دا کې وجه دا چې زمونږ کمیونټي په یو ای کې دا پښتنو کمیونټي زیاته ده او دا داسې سکول دی چې دا زمونږ د پښتنو او د زمونږ د پاکستانیانو په رینج کې دی دا دې وجه نه زمونږ سره ښه خلک راځي او دا پروګرام ستاسو وکتل او ستاسو په مخ کې و چې څنګه ماشومانو غو کو او دا زمونږ تقریبا لسم پروګرام دی چې تاسو یې ګورئ او انجوای کوئ او مر وقت یو نوی سیز اور یو نوی غطا ست بخت رازی تھینک یو جی ہاں آج کا ایونٹ بہت اچھا مجھے تو میرا تو اسکول ہے مجھے تو اچھا لگنا ہی ہے آپ لوگ بتائیے کیسا لگا اور پیرنٹس کی بھی بہت اچھی فیڈ بیک ہے جتنے گیسٹ آئے ہوئے ہیں ان سب کو بھی بہت اور سب حیران ہیں کہ بچے بغیر کسی سپر ویژن کے اتنا اچھا آتے ہیں اسٹیج پہ پرفارم کرتے ہیں اور واپس جاتے ہیں خود ہی دس از سائن دیٹ وی آر ٹیچنگ دیم اینڈ امپروونگ دیئر کانفیڈنس وچ از ویری امپورٹنٹ ان ایوری فیلڈ آف لائف کانفیڈنس ہوگا تو بچے سب کچھ کر سکتے ہیں اور اگر ان کے اندر یہ صلاحیت ہے کہ وہ خود سے ہر چیز کو کرتے ہیں تو یہ بہت ہی بڑی بات ہے اور ان کی آگے کی کامیابی کا بہت بڑا یہ نشان ہے کہ یہ کر سکتے ہیں۔ دیکھیے میں نے یہ اسکول جوائن کیا تھا 1989 میں تو اس وقت یہ اسکول کو ہوئے صرف 4 مہینے ہوئے تھے اس اسکول کو بنے ہوئے تو میں ایز اے پیرنٹ آئی تھی لیکن کیونکہ پاکستان میں پڑھاتی رہی تھی تو فوراً ہی میں اس اسکول کا حصہ بن گئی۔ اس کے بعد یہ اس وقت بھی یہ اسکول پرائیویٹ تھا لیکن یہ کہ بعد میں مینجمنٹ چینج ہو گئی پھر 1999 میں مسٹر علی نے لے لیا تو میں وہیں ہوں اور پہلے ٹیچر تھی پھر سپروائزر ہوئی پھر وائس پرنسپل پھر پرنسپل یہ میرا 19واں سال ہے ایز اے پرنسپل۔ I am very happy and no doubt the Al Amal school we get habit of having this function prepared in professional way and I am very happy to celebrate our children graduation which is they are the clay of the future that we shape them to get good education in the future and good future inshallah. Yes, Pakistani community is a part of my life for 35 years in this school. It's not recent. So we are feeling, we are
part of this community. We are parents, we are brother, we are and every angle we are there. And I am appreciating them participation and feedback. Without them, we are not growing to this level. I'd like to say two things. Al Amal School counted in Sharjah with a very limited fees, not that high, okay? Still, we saw all this magnificent show. This will be referred to the owner of the school, his support, the principal of school, which she stayed here for 35 years. When I was a principal, okay, at 1990, we hear that, okay, this building is a government school building. So we hear that this school, okay, is taken by a private owner, and they brought one Pakistani lady to be the principal. So from 1990, I hear about Ms. Shaheen's name. What we saw today, okay, it's really, as I told the principal, we saw a family. They are performing, not a team. Usually, we will be very proud if we say it's a teamwork. No. Here in Amal, you don't feel there is a team. It's a family work, family efforts. So, mashallah, all the best for the principal, for the teachers, for this great day. جی کتن کو رپورٹ تاسو کا تو مونږ تاسو ته چې پاکستانی کم پیرنټس وی هغه د خپل بچو د سکول کالجز ایڈمیشن او د هغه فیسونو حوالے سره ډیر زیات فکر مند وی خاص کر په مسافرای کې علمال انګلیش های سکول چې دی نو یقینا د دوی چې کم کوششونه دي یا د دوی چې کم دلته کې فیسونه دي یا کنټریبیوشن دی پاکستانی خاص کر ماشومان سره نو ډیر زیات هغه د ستاینه ورته نو 13 ورځ د علمال انګلیش های سکول د ګریجویشن سیریمونی وه چې په هغې کې کوم اعلی کارکردګي والا طالب علمان دي هغوی ته شیلډس تعریفي اسناد او انعامات ورکړی شو او د علمال انګلیش های سکول چې کوم پرنسپل دی د هغې چې کوم اونرز دي هغوی وایي چې مونږ به د علم د رڼا خورولو دپاره علمال انګلیش های سکول به دغسې چمتو اوسي او نور به هم د علم رڼا خورئ کتونکو زو خپل دریم رپورٹ طرف تا دریم رپورٹ سعودی عرب دارالحکومت ریاض کې پاول زل باندې د انټرنیشنل آیس سکیټنګ مقابلو تابع شو راځي چې وګورو دا رپورٹ گزشتہ دنوں سعودی عرب میں پہلی مرتبہ آئس سکیٹنگ کے بین الاقوامی مقابلے منعقد ہوئے جس میں اولمپک گیمز کے سکیٹرز سمیت مقامی سکیٹرز نے بھی شرکت کی سعودی دارالحکومت ریاض میں جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے زیر اہتمام ریاض سیزن کی تقریبات کے سلسلہ میں پہلی مرتبہ آئس بلاسٹ سکیٹنگ مقابلے منعقد کیے گئے جس میں سوئٹزرلینڈ برطانیہ امریکہ چائنا فرانس اور دیگر ممالک کے نامور آئس سکیٹرز کھلاڑیوں نے شرکت کی جن میں اولمپکس گیمز میں شرکت کرنے والے چیمپئنز بھی شریک تھے اس موقع پر سکیٹرز نے برف سے تیار کردہ سلائیڈز پر اپنی مہارت کا مظاہرہ کیا جسے شائقین نے بڑی تعداد میں پسند کیا سکیٹنگ کے مقابلے جیتنے والوں میں لاکھوں ریال کے انعامات بھی تقسیم کیے گئے جبکہ سکیٹرز نے مقابلوں کو سراہا اور سعودی قیادت اور عوام کا شکریہ ادا کیا کہ اس کے علاوہ بچوں اور بڑوں کی دلچسپی کے لیے برف سے بنی خصوصی سلائیڈز تیار کی گئی تھی جن پر بچوں نے خوب لطف اٹھایا شکران اور سعودی عربیہ سپر تھینکفل فور دس اپرچونٹی Then I got a little bit screwed. Saudi Arabia for the opportunity and for having us. Thank you very much. جی کتن کو رپورٹ تاسو کا تو یقیناً خوند وقت اگست په سعودی عرب کې چې داسې ڈیزرٹ تھی گلف کنٹریز کی سوچوں نے شکولے چھے آئس سکیٹنگ مقابلو بتابیا کی گی پاول زلوان دے دا انٹرنیشنل آئس سکیٹنگ مقابلو چھے داغے کے دا اولمپینز چھے کم سکیٹرز دی داغے سویٹزرلینڈ برطانیہ امریکہ چین فرانس اور نور ملکونو سرا سرا دا سعودی عرب چھے لوکل کم دا آئس سکیٹنگ
لوبغاړي دي هغه په کې برخه اغستې و ډېر زبردست ډېر ګڼ شمېر خلک راغلي او ډېره تابعیا چې کومه وه دغه وینیو دغه آیس پرووایډ کولو هغه ډېر زبردست کوشش شو کم ماشومان فیملیز او تماشبین چې راغلي وای ته ډېر زیات خوند واغستو او یقینا چې د آیس سکیټنګ د پاره چې کوم دی د ودی ورکولو د پاره د سعودي عرب دا کوششونه چې کوم دي دا به وي او په مستقبل کې به سعودي عرب هم د آیس سکیټنګ بهترین کھلاڑیان چې کوم دی نو هغه پرووایډ کوي په تکړه پرفارمنس باندې چې کوم غوره لوبغاړي وو هغوی ته انعامات او ټرافیز ورکړی شو. کتونکو زو خپل څلورم رپورټ طرف ته سعودي عرب دارالحکومت ریاض کې د ماډیسټ د اړخه د یو زبردست فیشن شو تابعیا شو او راځئ چې وګورو دا رپورټ. گزشتہ دنوں سعودی عرب کے دارالحکومت کی جانب سے سعودی ریاض کے مقامی مال میں فیشن ویک شو کا انعقاد کیا گیا جس میں سعودی، پاکستانی اور رشین سمیت دیگر ممالک کی ماڈلز نے ریمپ پر چل کر ایسٹرن اور ویسٹرن ملبوسات کی نمائش کی. فیشن شو میں جہاں ملکی اور غیر ملکیوں کی بڑی تعداد موجود تھی وہیں اہم سعودی شخصیات نے بھی شرکت کی. فیشن شو کے آرگنائزر عمر آغا اور ریاض کے مقامی مال کے سی ای او عبد الرحمان کا کہنا تھا کہ فیشن شو کے انعقاد کا مقصد سعودی عرب میں فیشن انڈسٹری کو فروغ دینا ہے تاکہ فیشن انڈسٹری سے متعلقہ افراد کو زیادہ سے زیادہ مواقع میسر ہوں اور ہم آئندہ بھی ایسے فیشن شوز کا انعقاد کرتے رہیں گے. آویش شوان آج میں آئی ہوں سعودیہ فرسٹ ٹائم اور ماڈیسٹ فیشن شو پہ. یہاں پہ آ کے مجھے لٹرلی بہت اچھا لگا ہے, بہت اچھا ایکسپیرینس رہا ان کے ساتھ. ویلکم اگین انشاءاللہ. جی کتن کو ریاض سعودی عرب دارالحکومت کے دا فیشن شو تابعہ شو ہوا چھ دا نڑے دا مختلف ملکوں نو ماڈلز سر سر پاکستانی ماڈلز ہم پدغه ریمپ واک کې پدغه فیشن شو کې برخه اغسته واره تلم کې خلکو دغه پاغه نوی فیشن چې کومې کپڑے وی پاغه کې ډیره زیات دلچسپی ښکارا کړه. منتظمینو ویل چې دا فیشن شو به د سعودي چې کوم فیشن مارکیټ ته کوم فیشن انډستری دا دغه د کارکونکو لپاره د مزید روزګار او د تاجرانو لپاره د مزید ګټې سبب جوړیږي. ډیر ډیر مننه کتونکو راتلونکو پیر پرز باندې وا د یو نوی مسافر ستونزې سره ستاسو په خدمت کې بیا زیریږو. تر هغې پورې خپل کوربه جمیل اقبال ته اجازه ورکوي. د الله په امان.